دا وخت د خبر درکو په پیخوري کې اډیشنل سیشن جج د ان پی مشر اسفنديار ولي خان په درخواست شوکت یوسف زیدا د 15 کروڑ روپو هرجالي جمعکولو حکم اور کړی دی د شوکت یوسف زی په عدالت کې دنه پېش کې دوه لوجې عدالت یو طرفه فیصله اوروله شوکت یوسف زی په اسفنديار ولي خان تور لګولې او چې هغه د 15 میليون ډالرو په بدل کې د پښتنو سودا کړي و د کوم خلاف چې په ګلدوزر 2009 کې شوکت یوسف زی خلاف د هرجانی کیسه دایره کېږي او شوکت یوسف زی د بیا بیا تالب قبولو باوجود نه دی پیښوي نن اډیشنل سیشن جج اجازه الرحمن د فیصلې ورول سره شوکت یوسف زی د پینزل اسکروډ جرماني جمع کولو حکم ورکړی دی